السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ومغفرته. محترم پوښتنه کړې ده چې ښځې ته مې دا خبره وکوله چې تر هغه وخته پورې چې ته د پلار کره نه یې تللی زما خبرې ستا سره حرامې دي، او دا وایي اوس زه نه ځمه. ما هم وایي قسم کړی دی چې ته زما سره ونه غږېږې تر هغه وخته پورې نه ځم. محترمه دا نو د باچایانو جنګ دی. د ښځو خو هغه باچا دی چې باچاهان یې مریان کړي دي. نو اوس په څه کوې خوره کوې، یوې خوا ته پړانګ بلې خوا ته پاڼ. محترمه رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم فرمایي وایي که چا یو قسم وکړي نو اداینه د قسم دې وکړي، یعنې دا قسم دې پوره کړي. او که یو سړي پر ناحقه قسم وکړي، پر داسې کار یې قسم وکړي چې په هغه کې په کولو کې خیر و په نه کولو کې شر و، نو بیا دې قسم پر ځان واړوي، کفاره دې ورکړي. دا چې تا قسم کړی دی فقهای کرام وایي حلال شی پر ځان حرامول دا یمین او قسم دی. فتاوی هندیه جلد 2 صفحه 2 کتاب الایمان. نو دا چې ستا خبرې له دې سره روا دي او تا پر ځان حرامې کړې دا یمین او قسم دی. نو ته قسم پر ځان مه اړوه، ځکه تا خو چې قسم کړی دی نو دا د پلار کره نه ځي، ته ولاړه سه. او دا چې بیا کله سوې د قسم یې اخیستی دی چې یا زه نو ولک تر هغه ولاړه سم چې تا خبرې نه یې راسره کړي، ورته ولاړه سه. دا دې قسم پر ځان واړوي، بیا دې کفاره ورکړي. او په آینده کې جنجال مه سره کوئ، نبوي اخلاق نبوي ژوند وکړي. دا اوس مړونه او ښځې خو سړي ژرندې ته وراچولي وای، دا د اوړو پر ځای دی ځین راایستلي وای. نبوي ژوند چیرې دی؟ بس یو وحشي ژوند موږ تاسو کوو، یو له بله به ضد مقابله سره کوي. خو که ته رډ سوې دا دې ټیټه راوړي، که دا رډه سوله ته بیا ټیټ ځه. ژوند دی څه په کوو، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي کږه پښتۍ ده که ورپسې پرېږدي کږېږي او که صدقه یې متېږي. ګزاره به کوو. الله په عظیم امتحان کې اچولی یو، تر دا جنته پورې به ګزاره وکړو، هلته بیا سمیږي دغه د کورشا د لوڼې سمیږي. هلته په دنیا کې خو یې نفس و خولې ته راوستلی دی، هم د ملا هم د امي کږې پښتۍ دي. په جنت کې نو بهره بیا سم نیسي، نه بیا جنجال کوي، نه بیا خوا بدوي، نه په دوم واده، نه په دریم، نه په څلرم، نه په پنځم، نه په شلم، ځکه په جنت کې بیخي ډېر ودونه الله مؤمن ته ورکوي. هلته بیا هېڅ نه وایي، ارامې به وي. دلته که دې دوم واده کوم به دې پزه کږه نیولي ولې دوم واده کوي، ولې نه کوي؟ نو کوم ناروا دي؟ او دی نو بیا هم بیا شوي کې عدل نه کوي، انصاف نه کوي. محترمینو نبوي ژوند مختاره کوي، دنیا او آخرت هم ښایسته. خاوند دې سبب د جنت د ښځې دپاره وګرځېږي، او ښځه دې سبب د جنت دپاره د خاوند وګرځېږي. د بده مرغه نن خو چې کوم مړونه او ښځې دي یو له بله د دوزخ اسباب دي، یو د بله د دوزخ اسباب دي. دا خو نسته چې ماینه خاوند تهجد ته راکښېنوي، خاوند ماینه تهجد ته راکښېنوي، یو بل ته په دین کې کومک سره ورکړي، بس خربازۍ دې سره کوي. الله دې رحم وکړي، الله دې رحم وکړي. نو محترمه ته قسم پر ځان مه اړوه، دې ته سر خلاص کړه، خپله خوا د نسي ورسره غږېدلی، قسم دې کړی دی. داسې د دریم په واسطه باندې سر خلاص کړه، ورته ولاړه سه. نو ورته ولې ما باندې قسم اړی، ته پر ځان واړه، ورته ستا د شرعت لار در کړې ده، کفاره به یې ورکړې. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.